हुसन परस्ती आओ इश्क, राजन उन्मस्ती आओ इश्क। जो फिल्म नुम की कशिश भी करना नो कतुन की बराजी फिल्म कामयाब शो नो दीदे पारा जरूरत दा दे चित मेहनत तो की इश्क इबादत दे इश्क यूं नूर दे जकरे छे इश्क ते इश्क ना इश्क मुबारक पाया ताहिदत कारणो ता पकार दे चित तमाश बिन ता दाद वर की चुवा कई ता सो जमुंग सलेमो के नई फिल्म गोरे पो दे घर में के से बमड़े शे बाबा खुद सिकंदर खान पटोले की मकरम की दनमा और यो नए मौजू ब जोड़े शी नो फिल्म इंडस्ट्री तब यो बल मकाम मिलाओ शी नो मकाम असल वन दे पारा बो कर दे سلامونه ګرانو کتونکو هیله لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشاله یاست زستا سکوربا اعظم خان مندو خیر تاسو ګوري وطن چینل ګرانو کتونکو په دې غټ اختر باندې پښتو فلم انډستری درې غټ فلمان کتونکو تور په دې درې غټو فلمانو کې یو فلم عشق مبارک مو عشق مبارک فلم ډایریکټر شاید عثمان صاحب او د دې فلم ساز اصغر چیمو دا فلم له نورو فلمانو ځاخه هټ کې جوړ شوی و یعنی له ډیره وخته بعد یو داسې فلم پښتو فلم انډستری کتونکو ته ورکړي چې هغه فلم کې دس دوس کم د دې فلم په حواله زما پر څنګ باندې د کراچۍ په ښار کې یو ډیر مشهوره یو ډیر نامتو فنکار رحمان شاہ خٹک اور شکرا ناستی لدے سرا ددی فلم پا والا گپ شپ لگو تر ټول لمه خز په خپل پروگرام کې رحمان شاہ خٹک اور شکرا ته شرغلاس وایم السلام علیکم شتړی مش وعلیکم سلام په خیر راغلی تستړی مش عظیم بھائی ستاډه را مننه وطن چینل زمونږ خپل چینل دی ډیر مننه چې تاسو یو لري بیا تکراو کوم کور دا ودان سل ډیر مننه شکرا ورور دا ماتوی پښتو فلم انډستری له ډیره وخته بعد یو داسې فلم پښتنو ته ورکړي چې پاک کې دس دوس کم وو د دس دوس فلم ښه دی او که لو سټوري فلم نن سبا اصل کې عظیم بھائی خبره داسې دی چې دس دوس زیات نه خوښي خلک لو سټوري فلم نن سبا ځوانان ډیر خوښي د مینې فلمونه ډیر خوښي دس دوس نن پسې تنگ شو لگ پکار دے لگ مختصر آن دے آئینڈ کے یا چرتا آخوا دے خوا کے بولے فلم دے لگ پکار دے خود ایسے نا جی بس ہر وقت ڈز ڈز لگ پکار دے دا فلم راغلیو عشق مبارک دیکھے جہانگیر خان ہیرو ڈیر زبردست کار کرے ہو اصغر چیما یو نوے اداکار دے زبردست کار کئی ڈیر بہترین اداکاری کئی اور ماں اولی دلو ڈیر مزے راکڑا دا فلم ڈیر زما خوښ شو دا یو فلم نوم څومره ضروری دی چې په حق فلم باندې یو فلم ساز او ډایریکټر داسې نوم کیګ دی چې هغه نوم کتون کی سینما او ته راکش کی بالکل خبره دی بالکل درست وکړه یو فلم نوم پہلا ډیر ضروری دی چې فلم نوم کی کشش وی کنه نو کتون کی برازی نو فلم دے پارا انتخاب پہلا دا ضرور دے چیو نم دس یو نم فخ کی چاگے سرا سڑے کنفیوز بھی سوچم کئی درون نمی دا پختو فلم دے ولی چی پختو پختانا رازی دیتا بل سڑے نرازی یو درون نم ورکوال پکار دی دا گزارش تے عزت کرانو تا چیو فلم نم دے پارا غٹ سوچ پکار دے د شاید عثمان صاحب او د اصغر چې ما و دې کوشش ته په کم نظر باندې ګوري چې هغه یو داسې نوم پر فلم باندې یخې دی چې دا فلم نوم دی عشق مبارک فلم نوم عشق مبارک ډېر مینه ناک نوم دی یو مینه والا فلم دی چې عشق مبارک مطلب لکه عشق مبارک شاه نو دا یو مینه ناک فلم مې ورکړی دی پیخور کے ڈیر وہ چلے دلو ڈیر سپر ہٹ لاڑو ڈیر کامیاب لاڑو نو دا کوشش دا مزید نورم تیس کی کدی بریک والا گولو بیا نہ چلے گی یوں مزید نورم تیس کی
چیو اختر نه علاوام خلق ستا سلمی تراشی اغا فلم اگوری لازمی نده چی اختر که دز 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 شروع شو اغا فلم کامیاب شو نو دی ده پارا ضرورت داده چی تای محنت وکی چی دا اختر نه علاوام دا روخ خلق وکی دا سلما چی واقعی فلم ده زما اخپل دماغ یا اخپل سوچ دا وی چی اختر نه علاوام دا سی رش جوڑ شی چی واقعی کتون کی والا راشی مجبوره کی عشق مبارک فلم د کراچی په ښار رینو سینما کې ولګیدلې نو په رینو سینما کې چې په کم ورځ باندې عشق مبارک فلم ولګیدې په کراچی کې تر حد زیاته ګرمي وه له دې ګرمۍ باوجود دې فلم ته کتونکي راغل ته دا د فلم کامیابی شمرې او کې ناکامي شمرې بالکل کامیابی ده زمونږه سلیماو کې آغا پلٹے نشتے لگا لگ کسی گانو حساب نشتے پتی گرمے کے دمرا رش کے خلق راغلو تائدت کارانو تا پکار دے چی تماش بین تا داد ور کی چی واقعی تا سو زمونگا سلیمو کے کے نئے فلم گورے پتی گرمے کے خلونا ڈک وائی لاغو دے پارا یو انتخاب دے لگا چی سیو تکڑشے دے نا نورم جوڑ کی گرمے موسمو خلقو تاونو کرو کراچی کیوں پیخور کے عموم یا سواد کے یا پینڈے کے کم کم چینوں کے لگی نوٹول و سرا دا پختانہ ڈیر تھا ان کے مینا ناک مینا وال ڈیر زیاد تھی دا فلم ڈیر زیاد تھی مزیدار فلم اور کڑے دے تزر ڈیر لکا امبارا کی اور کم شاید عثمان یا ازغر چیما لکا یو پولے گو مزیور آنی والے دو تو مزید نورم دوائم چلک تیش تو فلم انڈسٹری چی یو نوی فلم جوڑ کی نو دا دا فلم ساز او دا ڈائریکٹر او پاک فلم کی دا فنکارانو دا کوشش وی چی مونگ پیخور تلار شو کراچی سنیماو تا دمرا لیفت نور کی وی پدی اوالا سوائے نا گورا لازمی ندی پیخور کی خو فلم چلی گی پکار دلتا زیو اداکار را غلیوا دو سلیما گانو کی فلم لے سلور سلیما گانی سلور پینزو نو دلتا پبلسٹی وہ ڈیرا زیادہ شی نو کدے پہ خبر کی نہ سی پہ خبر نہ بزنس کی دمرا سلیما گانی منگ سر نشتے نو یو دوا دا کارانو تا دلتم پکار دے چرائشی مونگا ورسرا تاؤن کو مونگا ورسرا ولاڈیو پبلک سٹی ور تکو منڈا ورسرا وہ ہر شے ورسرا کو خو دو تا گزارش تے یا غرچی میں شاید عثمانی ارشد خانی ارباز خانی نو دو ٹولو تک گزارش تے جو بلوی جہانگیر خان بھی نو تی طرف تا چی یو راشی نو اغم یو خا خبر دے بہترین خبر دے چی دی دی تم راشی افتتاح راشی یا فلم تراشی مینوالو راشی نو دے بالکل پہ خبر نہیں والے دے دے مندے زیادہ دے کراچے سرا مینوالو سرم زیادہ دے اور دمرا زیادہ نہ دے پکار دا کار سڑی تھا لگ دے خم توجہ اور دمرا خن نہ کئی دے خو مینوال ڈیر زیادتی اور چی دے راشی خوش آمدید مونگا اور سرا مٹ پو مٹ ویلاڑیو زرون دی دا مونگا ورون دی نو دے دیتا مرا تل پکار دی پختو فلم انڈسٹری تا دا چمرا فلم سازانو ضرورت تی فلم سازو خوازیم بھائی دیر ضرورت تی مونگ سرا فلم ساز نشتے دادکاران کم دی اداکاران کم دی نو دیر کمی دے مونگے چی نوی کسان راوزی یو فلم پو عجب گل والے گی سلیم احمد یو جہانگیر خان والے گی یو ارباز خان والے گی یو شاید خان مختلف فلموں نے جڑی نو یو اب ورکوٹ اختر کے ارباز خان ستا سوال کٹ کو مسلو قودری فلموں کے کار کرے ہو شو گانے پہ خبر کے نو دمر عوام تا نشی کی تھی بورنگ شی لکب یو فلم کی راشا نو خون کی ال تکی ارباز خان دل تکی ارباز خان ال تکی شو کے ماں ارباز خان دل تک جہانگیر خان شو کے جہانگیر خان نو زما یو میسج دے چھ زمونگا پختانہ صرف اختر تو سوچی چھ اختر پر زیرا ٹولی کو پیسے بے یو کال مونگا آسیم کینو نو اختر نہ علاوہ ہم محنت پکار دے دولا چھو دس خپل اسٹوری جوڑے کی میس کی فلموں نہ رہو بسی لازمی نے دی اختر کی درس غبل جوڑ کی چیاو ہا ہو ہا ہو نو اختر نه علاوه هم دا لږ سوچ کوي شو فلم چې ولګي شو ته نه دی پکار نیم خلک شو ته ځي او نیم فلم ګوري او درې درې فلمونو کې راځي دا غټه
مزه نه کوي شکر اور دام ماته و خبر روان دي د پښتو فلم عشق مبارک چې د عشق مبارک ډایریکټر شاید عثمان صاحب دی او د دې فلم ساز اصغر چیما صاحب دی و دوی دواړو ته څه وایي چې راتلونکي فلم دا څنګه جوړ کی زما خو راتلونکي فلم چې زوایم چې بې دې کراچي کې جوړ کی زما یو ارمان زما یو خواهش قولې لوکیشن هر څه دی هر څه شته و یو قدم تھرا والا یو قدم منگرا والا نو ادا کرانے مشتے کراچی کے نو یو نئے موضوع بو جوڑے شی نو فلم انڈسٹری تب یو بل مقام ملاو شی نو مقام اصل ون دے پارا بو گرزی او کا یو زکے تان خطے بھی یا بالاکوٹ یا مانسیرا یا لاہور اسٹوڈیو نو کراچی کی تیر وقت وشو چی فلم ندی جوڑ شوی بن شوی دی کراچی نے فلموں ڈیر تلی دی دو تم گزارش تھی شاید عثمان تھا اصغر چیما تھا وطن چینل مندا انٹرویو جموں گا گوری تاسو ورتا خپل پیغام اور سوئی چی بھائی لگا یو کراچی کی فلم پکار دے چی دل تراشی پولیس زونه دی اوکے یو فلم ساز یا ڈائریکٹر صاحب کراچی تراسی پا کراچی کی بدا سی لوکیشنز بھی بالکل شتے یہ گرنٹے سر وایا ماں اور یو فلم راغلو عشق مبارک او بلدار باز خان فلم او یا محبت گندگیری دا دو فلمونو کے دا یو لوکیشن منے گانا جوڑوا نو زر توائم چی کراچی تراشے کراچی کی دسی لوکیشن چی دے پلار دے پلار کراچی یو اولے غٹ خار دے لکا دیر غٹی لوکیشن دی غٹ لگا سمندری دی چارو طرف مو مدے سمندر دی نو یو گانا مونگا خوبی گو مونگا دا کاران فلمونو گورو غلطیانی رو باسو یو دو فلمونو گانا پا یو زوی کشی گئی شکراو رو را خبر خوگی دی خبر دیر دا خونغ دی لیکن زمون ستون زدادا دا چی پروگرام تایم وقت ختمی گی پا آخر کی کده دا سی پیغام پا زین کی وی او خلو کتون کو دیوران دی که خبر دا دی چی پہلا خپل مور و پلار خدمت کوئی اونا دوا گانے والے مور و پلار چانے خپئی لاغا پا دی دنیا برباد دی پاکی دنیا برباد دی دیر من انا کور دا ودان سے چھپا دوم را قیمتی وقت کے دا زمون چینل تا وقت را کی ٹیم را کی گرانو کتون کو داو شکرا چی دا دا خوند خبری تاسو واوری دی تربل خوند وار پروگرام پوری مپرلوی بادار سپاری لیاستا دا خدای پامان